د کوزدر حلقه انصات نه د پاکستان رای حق پارټۍ نامزد امیدوار مولانا عبیدالله انور د جماعت اسلامي امیدوار مولانا محمد اسماعیل خان په حق کې د دستبردارۍ او الیکشن کې د جماعت اسلامي کلکې ملګرتیا کولو اعلان کړی دی. چکدرا پریس کلب کې د جماعت اسلامي ادینزي او رای حق پارټۍ ګڼ شمېر کارکنانو په موجودګۍ کې د مولانا عبیدالله انور او مولانا محمد اسماعیل وینا وه. چونکې زمونږ بنیادي مقصد هغه د ناموس صحابه ناموس رسالت دپاره جدوجهد دی او په هغې بنیاد باندې موږ منډه تړلو او جماعت اسلامي پاکستان چونکې په قومي اسمبلی کې په تیر سیشن کې ناموس صحابه بل پیش کړو. په دغې بنیاد باندې زموږ همدردۍ چونکې دوی سره د مخکې نه وې خو بیا هم موږ د جماعت پابند یو نو موږ خپل کاغذونه جمع کړي وو خو بیا مختلف سیټونو باندې زموږ خبرې روانې دي چې په هغې ایډجسټمنټ وشي په هغې خبره وشي. نو په دې وخت کې چونکې زموږ رابطه هم وشوه او باقاعده خبرې هم وشوې نو فلحال چې موږ د مولانا اسماعیل صاحب په حق کې د دستبردارۍ اعلان کوو د هغې بنیادي یو څه وجوهات دي. اوله وجه خو دا ده چې زموږ باقاعده د جرګې سره خبره وشوه چې کوم ناموس صحابه بل په اسمبلی کې التوا شکار شوی دی د صدر پاکستان د وجې نه هغه بل به دوی دوباره پیش کوي او د هغې دپاره به جدوجهد کوي او دغه کریډټ به د چترال په ځای باندې موږ تیر له راوړي. اوله خبره دا ده. دویمه خبره دا ده چې زموږ پاکستان رای حق پارټۍ چیرمین هغه د پی کې 21 سینا صوبایي الیکشن ته ولاړ دی محمد ابراهیم قاسمي صاحب. په هغې حلقه باندې جماعت اسلامي خپل کینډیډیټ هغه مولانا مبارک شاه صاحب هغه وډرا کړی دی او دستبردار کړی دی. نو د هغې د خیرسګالۍ په طور باندې په NA31 باندې او په NA7 باندې به انشاءالله مونږ د جماعت اسلامي پاکستان د کینډیډیټ بھرپور سپورټ کوو. او دریم نمبر بنیادي خبره د مولانا اسماعیل صاحب شخصیت دی چې ماشاءالله په دې حلقه باندې په دې علاقه باندې یو دیني علمي خدمات دي. په دغه بنیاد باندې مولانا اسماعیل صاحب په حق کې زه په دې موقع باندې د دستبردارۍ اعلان کوم او زموږ چې څومره حلقه احباب دي ملګري دي څومره کارکنان دي هغوی ته دا درخواست کوم چې تاسو په دې راروان الیکشن کې 8 فروری باندې د مولانا اسماعیل صاحب او په پی کې 15 باندې د جناب عزیز الله صاحب انتخابي نشان ترازو هغې ته بھرپور انداز سره ووټ ورکوي. انشاءالله زموږ چې کوم مقصد دی د ناموس صحابه تحفظ مونږ امید لرو او دا توقع لرو او خصوصا د مولانا اسماعیل صاحب د شخصیت نه چې هغه به انشاءالله زموږ دغه تسلسل برقرار ساتي. زه په دې موقع باندې د محترم مولانا عبیدالله انور صاحب چې هغې د NA7 کینډیډیټ دي او هغې په دې موقع باندې د جماعت اسلامي د حمایت اعلان کړی دی د ترازو په نشان باندې هغې خپلو کارکنانو ته هدایت کړی دی. زه شکرګزار یم هغې د خپل سیټ نه د خپل امید کینډیډیټ د سیټ نه د امید دستبردارۍ چې کوم اعلان وکړو په حقیقت کې دیو چې کوم خپله د دستبردارۍ اعلان وکړو دا د یو خاص مقصد دپاره دی او هغه مقصد دا دی چې اسلامي تحریک کامیابیږي. په اختلاف کې هېڅ خیر نشته، په اتحاد کې خیر ورپکې دی. په اختلاف کې همیشه شرونه راځي، په اتفاق کې خیر راځي او بیا په دې موقع باندې د امت مسلمه د یو نماینده په حیثیت باندې د پاکستان قومي اسمبلی دپاره چې هغوی د جماعت اسلامي د حمایت اعلان کړی. زموږ مقاصد یو دي د ناموس رسالت حفاظت، د ناموس صحابه حفاظت. دا د امت مشترکه موضوع ده. په دې کې چې څه خبره هم راځي موږ به انشاءالله په دې کې بھرپور طریقه باندې ولاړ یو. زه د دیو په موجودګۍ کې د دیو تنظیم راه حق پارټي پاکستان او د دې چې څومره کارکنان موجود دي ذمه داران موجود دي زه د ټولو شکرګزار یم او دعاګو یم چې الله تبارک وتعالی دغه شان اتحاد او اتفاق زموږ په ټول امت کې پیدا کړي.